د ځان دشمن او په خپل سرو لمبول راتله د ځان دشمن او په خپل سرو لمبول راتله زما د زړه کور ته دننه اوسېدول راتله ما به سیتار ځان سره واغستو ځنګل ته بتلم هغه به هم د غره لمنې ته ټپول راتله قدرمنو کتونکو سلمان یم او دا وخت موجود ما د سوات په ښکلي سیمه شینکټ کې ډاکټر وزیر احمد وزیر صاحب راغلی یو د چا خدمات چې د پښتو د ادب دپاره د دنیا نه پټ نه دي ډېر ښکلي کلامونه لیکي نو راځئ چې ډاکټر وزیر احمد وزیر صاحب په شریکه باندې واورو ډېره مننه کوم سلمان وروره چې خپل قیمتي وخت مال راکا د شعرونو آغاز به د خپل یو شعر نه وکم چې دا ټول دنیا مې رقیبان زکه جوړ شوی دی دا ټول دنیا مې رقیبان زکه جوړ شوی دی ما لکه د سوات غوندې ښایسته جانان موندلی دی د دې نه پس یو څو شعرونه د خپل غزل ویم چې خپل ځان چې ورته ځمکه کړي اسمان به تی جوړیږي خپل ځان چې ورته ځمکه کړي اسمان به تی جوړیږي او په ژوند به دې پوره نه شي ارمان به ترې جوړیږي او د دغه ناز نخرو او چتول څه آسان نه دی او د خپل په گاون چې شی تاوان به تجوړیږي او داستا د محبت دغه یونی مخبره قطره قطره او به چې شی باران به تجوړیږي او د حق د پاره یو आवाज چې پورته شي پوره دی دا یو یو چرایو ز شکاروان به تجوړیږي او خوبونه او خوراک خود خصلت د زناورو جذبه چې د خدمت لري انسان به تجوړیږي دا شعر بیا وایو خوبونه او خوراک خود خصلت د زناورو جذبه چې د خدمت لري انسان به تجوړیږي او اخیره شعر داسې دی چې نن بیای په ګودر باندې ملګرو ته ویل چې وزیر را باندې خلګي جانان به تری جوړی مهرباني جی مهرباني